ملګرو زی چې دا رڼا په لوري ګام واخلو د تیر شهید مازدیګر غچ بل ماښام واخلو که سهار لري لاره پاتې خوشمال ګامونه دي د صبح تر سهار حافظ القران فسح اللسان فهان عجيب بيان بمحبت او اقوات اليوال دقاسي قلس او مجاهد من اوال استاذ الحديث حضرت مولانا حافظ محمد يوسف صاحب تاچه ودريس تبشير براندي او زمج ددي بابركاته كندي برخوالو تا فلا عميقة دقيقة او عنتقة وينا واورمي لهذا دا جهاد پا حوالة باندي دا جهاد في سبيل الله پا حوالة باندي نن يو مخلوق دي وطن تراشه وسوي دي د ټول امت مسلمه پر غولي باندې سرګردانه دا ګرځي د دنیاوي مفاداتو د لالچ پر بنیاد باندې د اسلام دغه عظیم فریضې د جهاد په باره کې د شکوکو د شبهاتو اظهار کوي د مسلمانانو په مجالس کې په حیث د یو مسلمان دا هم نه دی چې کفر په خپل اصلي شکل کې دلته په دې خواري باندې اخته دی بلکې زموږ مسلمانان ورونه نن په دې خواري باندې اخته شوي دي الله دې موږ محفوظ وساتي الله رب العزت په دې آیات کریمه کې فرمایلی دي وکأیم من نبی قاتل معه ربیون کثیر علما کرامو لیکلي دي چې دلته دا ربی لفظ د ربانی مترادف دی د هغه هم معنا دی منصوب دی الى الله تبارک و تعالی مانا داس ولا چیز مش پتیر امتو کی دیر دا سی نبیان دا اللہ پلار کی جہاد کری دی دا دی سر حق کسان چی حقا ربانی او ساپ والا ہو مش پا اصطلاح کی ارتوائی خدا پرست انسانان یا دا اللہ والا مدرتوائی دا اللہ والا چوک دے دا جے اطلاق پر علماء بانی ہم کیجے دا جے اطلاق پر صلحاء بانی ہم کیجے دا جے اطلاق پر عامت الناس بانی ہم کیجے زکا مسلمان جے دا راسخ عقیدے خاون سو دا پنزا وقت من گزار سو دا سوم پابند سو دا حج دا پریزه دا ادایگی والا سو دا دا اللہ والا بلن کیش نو علماء کرامو یو معنی دا کرده دا چی دا حق نبیانو سر دا اللہ والا چی پا هر نامو باندی ولی حقا دا دی سر یو زی جنگی دی دی دا جهاد پی سبیل اللہ پا نامو باندی نو معنی دا دا چی دا امت مسلمہ پر غول باندی پا هر نامو چی چوکوی مطلق چې مسلمان وي هغه باید د مجاهدینو سره د جهاد په میدان کې ملګری وکړي جهاد د یو خاص طبقې پورې خاص نه دی او په دغه حواله باندې علامه اقبال دا وایي چې غونچه خوابی ده چو نرګس نګیران خیز باخر کا و سجاده و شمشیر و سنان خیز علامه اقبال د ګلانو په جرمټ کې و نرګس ګل ته متوجه دی د نرګس ګل عادت داسې دی لکه دغه د مایک سر چې دی د ټولو ګلانو سر راپورته کوي داسې اوږده تاڼ کوي بیا چې پورته شو د ده فطرت داسې دی چې د ټولو ګلانو پورته کېږي بیا د سر د خوا داسې باندې راوځړېږي پر دا ګلانو باندې نو شکل یې داسې لکه د ګلانو چوکیدار چې وي علامه اقبال و دا لاندې ګلانو ته خطاب کوي وایي ای غونچه خوابی ده ای هغه قسم قسم ګلانو چې په خواږه خوب بیده یاست د نرګس په شان نگرانی شروع کوي راپورته سي نور خوب د غفلت پرېږدي بیا نو وروسته و حقیقت ترازی ده مثال سراوی چی باخر کا و سجادہ
وشمشير وسنان خيز دا امت مسلمة هر پر کد جوبه والا دی کد سجاده نشین دی او کد تور دی کد نیزه دی دا دی طول را اوجه دا امت نگرانی دی شروع نن دا امت دا نگرانی ضرورت دی دا غپلت وقت تیر سلو نن به هر گل را پورته کیجه لکه دا نرگس گل نرگس نن زمج دا زمانه مجاهد پی سبیل الله دی دا طول غنچه سپورت سوی دی دا طول امت نگرانی شروع کرده دی لیکن دا گل گلاب گل دی یا نور گلان دی هاگه پا خواب غفلت کی دی دا پی کرده دی چی نگرانی زما زمداری نده دا غشیر چی ماستاسو پا مخی اولان دی که پسید سبحانی آغا صاحب باندی مش با شروعیو کیو وی زمد عجی صاحب مرحوم حضرت والد محترم حضرت علامہ عبدالغنی نور اللہ مرقدہو تدوم را خوش ہو دا شیر بیابی پا سفر کی اولی دی او عجی صاحب مرحوم دا دیتا گا ترجمہ کولی چکم ماستی پا مخی وکر لہذا نم ضرورت دا امت مسلمہ ہر فرد لردادی چی دی راپورت سی دا اسلام دا مسلمانانو دا امت مسلمہ دا تمام اقدارو نگرانی او حفاظت شروع کی حق دا غفلت وقت واتیر شروع لہذا دا جہاد دا عظیم پریزا دا علماء کرامو دا دا تعبیر مطابق دا دا حق خدا پرست مسلمان ذمہ داری دا دا در یوچا پوری خاص نده نن دا دا یورپ او دا مغرب پروپاگندی چیز مش پا ذهنو کی مش پا دماغو کی دا خبر را کرده دا چی دا افغانستان پر دا عالمی دگر بانی چکم مارکه دا حق و دا باطل دا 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 طالب و دا امریکی جان او دوم ظلم یو طرف تا فقط طالب یادیش طالب بش پیتر زره یا با اوی آزره فدی خبر بانی شرمیجی هم نا چی چلور چلویش ملکونا برای راست طالب خلاف دا شپار اسکال کیر چی جنگیر پتی که شپر وش ملکونا دا ناٹو دی دانور شپار استی اچو دی دا دا نام ناٹو دی یعنی پا یو مانا طول نڑی صرف دا شپیتا زر طالب خلاف دا ممکنه دا چرا طول دی سر که دا نڑی پا دماغ کی دا طول اسلام دشمنی نسی نو طالب خو فقط یو طبقه دا لہذا دا قرآن کریم دا دغ آیات مفهوم مپسیلین کرام تاسو تا مطالعہ وکی چی دا اللہ والا خلق ربیون کثیر دیسا دا اللہ والا خلق مراد اللہ والا حر طبقہ دا مسلمانان دا جنگی دلی دی اللہ وی دا دغ نبیان و سر چی کم تیرسی میں نبیان دی او بعضی مفسرین کرامو د دې تفسیر داسې کړی دی چې دلته د ربانیینو څه مراد علما او فقها دي چې د هغه نبیانو سره علما او فقها دا هم په جهاد کې باقاعده حصه اخیستې ده بهرحال د دې څه وروسته درې تورې ډېر اهم دي په دې آیات کریمه کې فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا وهن لفظ دي او ضعف دي او استكانه ده دي دري طور امام رازي رحمه الله چکم تفسير کړي دي تاسو په مخ کې د خپل تعبیر پر بنیاد باندې زمين وانه اجدم مزید تفسير نور کوم امام رازي رحمه الله فرمایلی دي چدا غدر توری چی پا دی آیات کریمه که اللہ رب العزت ذکر کری دی چی دا تیرو نبیانو سر دا اللہ والا طول پا جنگ کی پا جہاد کی شرک حیثا و سر آخست دی دا حقو کی دا غدر شام موجود نو دا پکار دادا چنن دا جہاد پر دگر باندی دا اسلام پننگ باندی چی کم مسلمانان ورنک
د سر قرباني ورکړي حتی د امت مسلمه پر غولی باندې موجود هر فرد د مسلمانانو په دې کې باید دغه درې کوتاهۍ او کمۍ نسي پیدا یوه په هغه کې وهم دی فما وهنو د وهن معنا یوه امام رازي کړې ده د زړه په کمزوري سره چې موږ په پښتو کې بې همتي ورته وایو چې دغه مسلمانانو دغه د الله والا خلکو چې د تیرو نبیانو سره د جهاد پر ډګر باندې شراکت داري کړې ده هغو بې همتي نه ده کړې یو او دویم ذوق یې نه دی کړی د ذوق څه مراد امام رازي رحمه الله وایي علی الاطلاق دوه شیان دي یو جسمانی کمزور یو جسمانی او بل مادی انحطاط دی چې په مادی لحاظ باندې دی د انحطاط سره نه دی مخامخ شوی او دویم په مادی لحاظ باندې هم د انحطاط سره نه دی مخامخ شوی لہذا د جهاد په دې عظیمه معرکه کې د مسلمان لپاره که د زړه بې همتي نه ده جایز جسمانی او مادی انحطاط هم نه دی جایز نن تی دا خبر اوري چې که مسلمان تقوا کوي هغه د دنیا غټ مجرم دی که مسلمان مشکو مانوري د جهاد وکړي هغه د دنیا غټ مجرم بلل کیږي حالانکه د قران کریم په یو بل آیت کریمه کې الله رب العزت ډېر واضح فرمایلی چې واعد لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم لہذا جسمانی کمزوری د مسلمان دپاره د جهاد دغه عظیم فلسفه در سرته رسولو په خاطر دا جایز نه ده د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په مخ کې یو صحابي تیریږي نو یو عاجز غوندې شکل یې جوړ کړی امیر المؤمنین اعتراض باندې کوي وایي پلانکی ته ناجوړه یې هغه وایي یا وایي چې ناجوړه نه یې مسلمان باید دغه رقم چال چلن نه مسلمان په جسمانی لحاظ باندې کمزوري اظهار نه کوي د ذوق اظهار بنه کوي د انحطاط سره بخپل پر مسلمان باندې دا فرض دی چې دای بخپل جسم په داسې معیار باندې ساتي چې که سبا ضرورت سو دای به د جهاد معرکه در سره کولی سي نن په مش کې صورتحال دا دی د یورپ او د مغرب د سیسو پلان دا دی چې د مسلمان د بچی سره د سوی نسل جوړوي لکه سوی دغسې به پوستې دغسې به نازک خوراک یې دغسې به حساس طبیعت یې د سوی نسل څنګه مثال دی حالانکه مسلمان د سوی د نسل په شان زندگی باید نه کړي د مسلمان په جسم کې باید قوت موجود وي امام رازی رحمه الله فرمایي د انحطاط جواز دته نسته د مجاهد پلاس کې باید ګرمي د وینې حرارت د مجاهد یو لازمه ده د مجاهد لپاره پکار ده چې د خپلوي پلاس کې د وینې حرارت موجوده وي ځکه مجاهد په وینه کې که حرارت نه و بیا د جهاد معرکه درسره کوی نسي او دویم د وسایلو انحطاط نن مسلمان یا خو وسایل لرینا او که وسایل درلوده هغه وسایل د بل پلاس کې پاکستان خلک فخر کوي چې نیوکلیر طاقت دی ایټم بم لري پاکستان لیکن د پاکستان ایټم بم ستې بقایا دي د سی ټی بی ټی یو محدر اله د سی ټی بی ټی خپل یو ډیر اوږد تفصیل دی زه په هغه کې نه ځم په هغه وخت کې پاکستان په ظاهره مخالفت وکړي لیکن اټم بم چې د امریکې حکم راغلی دی د سیټي بیټي په شکل اټم بم په کوټه سیستم کې محدود دی د پاکستان سره دا توان نشته چې د خپل اټم بم څخه کار واخلي د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح حساب د یو ادنا صحابه پورې د دې د زغرو نمونه تاریخ لیکلی دی محدثین کرامو د دې د آسانو نمونه د دې د تورو د دې د نیزو نمونه نن د کم مسلمان په خور کې د جهاد په نیت باندې
کما اسلحه پرته ده د ځان د حفاظت په نیت خو به بېشک پرته وي لیکن د جهاد په نیت باندې کم مسلمان د کومې وسیلې کوشش کړي الله دې موږ معاف کړي. لہذا امام رازی رحمه الله فرمایلی چې د ذوب څه د جسم و د وسیلې انحطاط مراد دی چې هغه کسان چې د الله والا و د خپلو نبیانو سره به وژه پر وژه د جهاد پی سبیل الله په ډګر کې جنګېدله هغو نه د جسم ذوب ته لار ورکړی ده نه د وسیلې و ذوب ته. او دریم ومستکانو استقامې څه مراد دلته څه شی امام رازی رحمه الله فرمایلی چې اظهار د عجز دی که کافر په قرآن باندې حمله کوي د مسلمان پر تندې باندې ګنج نه پیدا کېږي اظهار د عجز کی. د استقامې څه امام رازی رحمه الله فرمایلی دی چې اظهار د عجز مرادی د دې جواز هم نشته مسلمان. لہذا د دغه تفسیر پر بنیاد باندې د وهن څه مراد د زړه کمزوري ده چې په بې همتي سره موږ تعبیر کړه. د ذوب څه مراد جسماني و او د وسیلې انحطاط دی او د استقانې څه مراد دا د عجز اظهار دی. لہذا پر دې بنیاد باندې زه ستاسو په مخ کې دغه گزارش کوم چې مفسرینو کرامو لیکلی دي چې د دې آیات دوه مقصده کېدلی سي. یو مقصد دا دی چې د تاسو څخه مخکې نبیان په شهادت رسېدلي دي لیکن د دې امتیان د دې په شهادت باندې نه د وهن سره مخامخ شوي دي نه د ذوب سره نه د استقانې سره بلکې د جهاد دغه زرینه سلسله یې جاري ساتلې و امت محمدیه ته هم علی صاحبها الصلات و تسلیمات دغه حکم دی. نن موږ په کوم صورتحال کې ژوند کوو امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد نور الله مرقده چې د دنیا سم لاړې دنیا څومره کوشش وکړي چې دغه عمارت اسلامي چې نن د عالم اسلام د سر تاج دی د عالم اسلام د شهامت او د غیرت نمونه ده د عالم اسلام د مستقبل ارمان دی د دې د تجزیه څومره قدر کوشش وکړي. دا اوس لږ ورځې کېږي ما د یو عالم صدا واورېدله ول تحریک کې اوس هم څلور تقاضاوې پرتې دي. د قطر تقاضا یوه ده پلانکۍ تقاضا بله ده. ما په زړه کې وویل انا لله و انا الیه راجعون. که یو سړی یو سر دوه غوږه په خپل کې کښېنستې وایي تعریف تقسیم عمارت تقسیم شوې به نه سبا اوس په یو کور کې یو سړی نه خوابدی کېږي. لہذا زه ستاسو په مخ کې ډېر په ادب او په احترام سره دا گزارش کوم چې دغه مجلس چې ماښام یې دښمن جوړوي سهار یې د شیطانانو په خوله ورکوي غرمې له په ما او تا تسلیموي دا د مؤمن د فراست تصدیر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې اتقوا فراست المؤمن. نن هغه تدبر هغه حکمت عملی هغه فراست دا په موږ کې د تقوا د لږوالي په وجه په موږ کې کم شو دا شام. نن پکار دا ده چې موږ یوازې د جهاد پر ډګر د دښمن مقابله نه وکړو بلکې د دغه پروپیګنډې مقاومت موږ په هر ځای کې وکړو که په محله کې که په ښار کې که په سفر کې که په موټر کې. زموږ حاجي صاحب مرحوم یو وخت ویله چې د اسلام پیروکارانو باندې اکثر شرافت غالبه وي د کفر بچان په ډالرو رانیول شوي د کفر غلامان په بازار کې ناستې پر کفر دلایل وایي د مسلمانانو په بازار کې د اسلام پیروکارو د خپل شرافت غږ نه وکړي چې هغه پر کفر باندې سر ورکوي. نو زموږ د تاریخ تقاضا دغه ده چې ته پر اسلام باندې دغه تمام شام تسلیم کړ غږ مه ورته کوه بلکې د مسلمان ذمه داري دا ده چې دی باید د دې پروپیګنډې کوشش وکړي چې پر هر ځای باندې پر هر مقام باندې مقاومت وکړي. او صورتحال دا دی چې نن پر موږ باندې
دا امام رازي سي كم تفسير رواخي پر مش باندي الله دي نقي غالب رسي نن مش دا انحطاط و هغا درجة رسي دي نن و طالبانو تا زمر دا تايد ضرورت دي مش با پا مالي لحاظ پا اخلاقی لحاظ پا جاني لحاظ دا افغانستان پر دگر باندي دا جهاد دا دغ اسلامي پريزي پا هر شکل باندي دا خپل تايد اظهار کوو کمی نوکی دا اللہ پا مخ کی پا مسئولیو کدا مدرسی محتمم دی کی طالب العلم دی کدا مدرسی معاون دی کدا وطن و دا علاقه یو خیرخواه مسلمان دی کپا دغ نقطه کی دای وشکی دی بیا بشکی دلی لحاظا پر دی بنیاد باندی نن دغ پروپیگنڈا شروع دا زستی پا خدمت کی دا گزارش کوم چه دا چارگی داغ پر دین مین مسلمانان ورونه دا تیس بجا تو نن دا دی تقاضا کیجو چه دا طالب ورون چه دا اسلام پننگه دا خپل سر قربانی وران دی کڑی دا دنیا تا و طول عالمی استعمار تا دا پشو شکنجه ثابت سوی دا نن طالب حق جنزر دی چه دا داغ اپی پا پشو کلوی دلی دی او پل را اوڑی قانون سو کسباسو لکه اگه یو شاعر چه دا غشیر ویلی دی چه دا یو استیمی صدی جنگ با انشاءاللہ طالب بٹی پا دیک شک نستا دوی هفته مخ که کتی اولیدنی پرسنیو که دا حامد کرزیم چه ریو را دا دا افغانستان پا خانه خرصوی پا پیسو با نصدر دا دی پا استلا زموش پا استلا نا حقا دا اقرار وقی با قیده چه دا افغانستان پر اویا پیسه دا مزک بانده تسلط اول که دا طالب دا پدیک شک نست دا بطی اولیده نی دا خبر دا پا تمام رسلی کی ذکر سوال لحاظا نن طالب دا فتح مدال پر سر بانده اشوون که دی لش پاده دی دا شهامت و دا غیرت دا غا تسلسل دا طالب د خپل مټ په زور باندې د ایمان په طاقت باندې د خپل زړه په کیفیت باندې چې د همت ډک زړه دی د قوت ډک بدن دی د جاری ساتنې د زموږ تیم ملاتړ غواړي نن د ملا صاحب مرحوم بعد دا کوشش وشو چې د پما وهنو لما اصابهم فی سبیل الله وما ضعفوا وما استکانوا د دې مستحق موږ دنیا وګرځي چې د طالب همت جواب ورکړي د طالب هغه ایماني قوت کمزورې سو ځکه ملا صاحب مستفه دنیا کې لیکن طالب د دې آیات صحیح مستحق ځان ثابته کړي چې مش د پما وهنو لما اصابهم فی سبیل الله وما ضعفوا وما استکانوا مستحق نه یو الحمدلله بیا چې امیر المؤمنین مولا اختر محمد منصور رحمه الله تقبل الله شهادته دا چې شهید سو څومره مهنت وسو موږ د پاره د دوو خبرو زیرې نن ستاسو د شهادت یو دا چې موږ بر ملا د دې خبرې اظهار کوو چې د شهید امیر المؤمنین مولا اختر محمد منصور نور الله مرقده هغه سوځلي اډونه چې موږ وخارو ته وسپارله دا فقط د یو انسان سوځلي اډونه نه وه بلکې دا د افغانستان د جهاد پر دغه عظیم ډګر باندې دا د حریت او د ازادۍ تخم و چې موږ په مځکه کې پټ کړو د دې پر بنیاد موږ د الله صدا توقع لرو چې موږ په تحفه کې امیر المؤمنین ورولیږي الله ته الله به د حریت او د ازادۍ ابیاری کوي ان شاء الله العزیز خلق وای د امیر المؤمنین سوځل اډونا ز په زړه کې فخر محسوس کړ چې د الله د امیر المؤمنین دغه سوځل اډونا نه ویني دا به د حریت او د ازادۍ تخم ان شاء الله العزیز او دویم چې زموږ په تاریخ کې یو جمله پیدا شول ژوندې اسمه د امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ سورست پکت یو گشتہ جمله تکرار سوی ده په تاریخ کې
چې امیر المؤمنین په شهادت ورسېدی بیا دا جمله خاموش شو. په تیر 1400 کال کې بیا تی دا جمله په تاریخ کې لیدلې ده چې امیر المؤمنین شهید شو. د منصور صاحب په شهادت باندې زموږ دپاره د تاریخ ویاړ دی، دا فخر دی چې امیر المؤمنین په شهادت سره ورسېدی. زموږ دپاره دغه یوه جمله هم کافی ده. زموږ دا روان نسلونه چې تاریخ ګوري په تاریخ په داسې فخر کوي لکه موږ چې د امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په شهادت سره فخر کوو چې د امیر المؤمنین پر منصب باندې ناست په شهادت ورسېدی. نن منصور صاحب هغه جمله ژوندۍ کړه، الله دې هر حق په جنت کړي. لہذا طالب دا ثابت کړه چې په ما وهنو لما اصابهم فی سبیل الله وما ضعفوا وما استکانوا. زموږ دپاره امتحان دی. زه پر دغه باندې دا خپله خبره و پای ته رسوم چې نن زموږ امتحان دی. د کفر او د اسلام معرکه ده. د یوویشتمې صدۍ هغه اعلان پاته دی چې کفر الله دې نه کوي، دا بری من سو که اسلام. نن د دغه موقع ده که موږ په خپل بدعملي باندې دا ضایع نه کړه. الله دې و موږ ته توفیق راکړي چې موږ د دغه جنګیالي د دغه نومیالي د دغه د شهامت و د غیرت د بچي د طالب پر وژه باندې وژه برابره کړو، د دې اخلاقي حمایت وکړو. دویمه خبره، یوه خبره ستاسو په مخ کې ږدم پر دغه بنیاد باندې. یو مجاهد کیسه راته وکړه د نن څه دوې درې میاشتې مخکې چې زموږ یو ملګری په کلي ګرځېدی جرې ټولولې د مجاهدینو د وطاق دپاره. یو کور ته چې ورغلې د کور مالک و پیتاوي ته پروت دی، ده ته وایي چې سړی یې څه کوې؟ دی ورته وایي جره ټولو. هغه د کور مالک ورته ووایي چې ستی په دا جرو خو زموږ د سترګو اوبه ووتې. لوی لوی خلک یاست په کلي کې ګرځي، په دې ته یې نه شرمېږي چې ډوډۍ ټولو. هغه مجاهد په جواب کې ورته وایي دا سړي ته چې د یو سادګۍ دپاره به زه دا تسلیم کړم چې زما دغه عمل زما دپاره د شرمندګۍ باعث بی چې زړوی سړی یم ډوډۍ په فکر غواړم. لیکن زه د تاسو پوښتنه کوم چې ته زما پر دغه عمل شرمېږې؟ دومره حیادار یې ته، دومره غیرتمن یې. زه د تاسو پوښتنه کوم چې امریکا چې کوم وخت خپل ناپاکه قدم د مجاهدینو په وینه باندې اوبه سوې پر دې پاکه مځکه باندې کښېښو، د ټولو څه مخکې پر قرآن باندې حمله وکړه، د قرآن بې حرمتي یې وکړه، پر هغه باندې تا ته حیا نه ودرېدله چې زه کور ناست یم امریکې زما په وطن کې زما پر قرآن باندې حمله وکړه؟ هغه مجاهد وایي د دې سړي سر وځړېد چې زه خو په دې شرمېدلم. د شرم خبره خو هغه ده چې امریکا زما په وطن کې زما پر عظیم کتاب قرآن باندې حمله کوي، بې حرمتي کوي، او زه ناست یم په مجلس کې. نن دا د تمام امت مسلمه سره یو سوال دی چې د افغانستان پر مځکه د قرآن بې حرمتي وسوه. د امت مسلمه د دې پیاوړو او شایسته ځوانان چې وځان ته وایي مالداران و غیرتمن وځان ته وایي، د دې اسلامي غیرت و شهامت پر دغه نسو راپورته نو به کله راپورته کېږي؟ یو بیا هغه مجاهد ورته وایي، وایي دغه دښمن چې راغلی د افغانستان غوندې غیور باهمته د شجاعت خاوند ملت پر ناموس باندې حمله وکړه، ته په هغه باندې وشرمېږې که نه وشرمېږې چې ستا په وطن کې د اسلام دښمن راغلی ستا پر ناموس یې حمله وکړه؟ نو ول د هغه سړي سر مځکې ته ورسېد ول باس اوس مې په مجلس سر خلاص د ننه وروسته به راځې ستا د ګرد وطاق ډوډۍ په ما پورې فرض ده، او د ننه څه وروسته به زه د حق لارې مجاهد د ځانه جوړوم انشاءالله عزیز. لهذا نن و عالم اسلام ته د سړی ضرورت دی. دغه موږ چې کوم جهاد د کور دا شروع کړی دا جهاد پر خپل ځای صحیح دی، ضرورت دی، زموږ فریضه ده، لیکن زموږ د اسلامي تعلیماتو حق نه پادا کیږي. خپله خبره پر دې باندې پای ته رسوم. په دوو شانو کې د تیسه د زړه د تله رایه غواړم الله حاضر و ناظر کړي خپل اسلامي شهامت و غیرت دا و مخ ته کښېږدئ. په دوو شانو کې فیصله وکړي که د چا زړه نه غوښتي لاس دې نه پورته کړي.
موږ به د مجاهدینو مدد او نصرت کوو که بې نه کوو. یو دویم موږ به د علماو سره